ځان نه جوړ کړی جلاګان هم ځان نه جوړ کړی دیشی والا احکار ای کوم ځان ته کړې لوپټا کوزا کلوپټا دی ولې واچولا او یې ری دیسه اے ولې الله د دې چینې ډیر خواهش وو منه خپل پرومیس پوره کیه دا چې نه ولې ملا سره کینم یس د دې ډیر خواهش وو ولې چې زه تاسو راشم دا جینې دا راشه میں ګلاله دادا ځان پر نن د خټې ولې ته پولیس څنګه چل دی دا زویا دا سیمه ګلاله دادا د دې ډبل کولاو شوی دی ځکه د تاسو په کومه کومه مورته دا جنې راغلی درک پته میز دا جنې غواره د سیده خبرې نه برداشت وای ګلاله جی چې ملګری بیا ستاوی نه لږه ایک منټ چپ کړی وای ولا سه بات کړي دا ټوپ می دی ا دی ګلاله چې دا ټوپ پتا باندې وای څه د خیال دی سړی زویشه اے دنه سړی بچی ته ډونه بکواس کې کوسان دی یو ویډیو مې ته په فیسبوک کې کتل ډونه ګنده ګنده خبرې دکړي دی پرون چابل پرون او دلته سمنګ دی الکانو شیر کړي والا کز ما ته سورم لګولې په فیسبوک الکان قسم دی الکان یاس بیس شیر کړي زم یو انسان په دایره لپاره کمنټونو کې هم دا خبرې دی ولا ډیره نه ته خبرې دکړي قسم دی خلینا میوزي او دای بیا سکرین ریکارډینګ ته او باسي دوستانو پاریو چپ کر جو یہ بول رہے نا ولید یہ جھوٹ ہے یہ سب کچھ جھوٹ ہے ٹھیک ہے نا میرے پہ یہ الزام نہیں لگاؤ پلیز بات نہیں کرنی اے تمہارا بات نہیں کریں گے آپ کی بات نہیں کر رہے یہ تمہارے بات نہیں کر رہے تھے اے تم لڑکی ہو تمہارے پاس دماغ ہے مام کو اپنے باتوں میں بات کریں گے تمہارا بات کیوں کریں گے تم کیا ہو برا لگتے ہو برا نہیں لگتے ہو تم کیسا لڑکی ہو کیسے ہو اسے غصہ کس بات کا پہلے یہ پوچھو یہ غصے میں کیوں ہے کہ ہاں اس کی کیا غلط غلط باتیں کیا ہمارے لوگوں نے اس کو شیر کیا یار اس کو میں اس کو بولتا ہوں اس کو بولتا ہوں بتاتی ہوں مجبور کھڑا ہم پتی خبروں نہ دکھائی کر صحیح ہے روبوں کا چپ یوں پلا کیا گیا ہے اب چپ اب تم اور ویولا بات کرو تم دونوں بات کرو کیسے ہو لڑکی تم ٹھیک ہو میں ٹھیک ہوں ویولا میں بھی ٹھیک ہوں اے ولی اللہ دی وی کنا وی سما تو نہ خطر مان دی وی چس ډیر مارتی دا بدل سه سبا پورا کوم وی وعده کوم پرومیس او یقینو کای لو یو ولی اللہ ما دا سما د سر سر دی ولی اللہ اے اے ستا ولی کونه سو دی داتورا کونه دی خاوري شو ختم مو ته وای کنا ای لو یو سچل کیگی تا ته مو سی ولی ک تا ته او نا ګو ګنی ما ته وای کو کو تیم وک کنا سچل کیگی ها ته مو دا تا شما دی بوت نه دا کنا ستا سپینا کونه دا ولی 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 تا ای لو یو تا مال جواب ولی نه کو شرم نہ کرو ادھر چلے گا تم بھی بولو ائی لو یو لڑکی آہا لو یو ٹو اس نے مجھے ائی لو یو نہیں اے اے زویا کو کو زان دی ولی تیار کڑے نن داسې وا دې نن وی ولا تا تیار کڑے نن وا وی ولا را تو کنا بولتا ہے اصلی پلان ولی نہ چنی می تا نہ وکڑا زا پٹو بس راز دی وعدہ دے راز دی دا کو نہ پیندو خو خی کی چیو را سره دلته یوال رو بل را سره دلته وته و مچ گلاله بل وچ کو کو او بس ڈبل ٹھیپی وی ہاں درز درز دی میں کومنٹس میں لوگ کہتے ہیں ولی لوگ بھائی بولا میں کیوں بولوں بھائی وائی میں نہیں بولوں گاڑ لیتا ہے تو ایسے بات میں کسی کو بھائی شاہی نہیں بولتی ہاں ہاں تم اچھی لڑکی ہو اچھی لڑکی میں ویسے اس کو دوست خاندان کی بھی لگتی ہو تمہارا یہ خال سے قربان ہو جاؤں گا یہ کتنی قربان ہو جاؤں
چې د افغانستان نه دي په پښتو ویل نه دي زده ما ته پته دا خالون نه د افغانستان ښکاري اے لڑکی تم کہاں سے ہو وہ میں ان باکس میں بتاؤں گی تجھے او ان باکس میں آ گئی لڑکی آ گئی اچھا میری بات کو سنو ولی اللہ وہ پاگل ہو گیا وہ دیوانہ ہو گیا تم نے بولے ان باکس تو خبر لاڑا تم نے ڈال مرا یار داؤد شاہ نہ سواڑی بس کے بری کی دی ولی مجھے فالو پہ حق کیوں کہ تو اتنی عرصے سے میں تمہیں فالو کیا ہوا ہے کوئی مشکل نہیں میں تمہیں ایسے فالو کروں گا جس سارے زندگی میں اچھے بولوں گا تم افغانستان سے ہونا اس پر میچ ختم نپختو پارسی میں گپ بزن نے یہ میچ کا لگوں میں کون سی زبان میں تم بات کرتے ہو میں وہ بینگ بکس میں بتاؤں گی جو تجھے نہیں آتی اگر تم نے ان بکس میں میسج کیا قسم سے سوشل میڈیا میں کارا کروں گا یہ بول دیا میں کوئی ایسے آدمی ہوں میں بھائی سے پٹ نہیں کروں گا جو بولو بولو ادھر بولو نہ نہ میں کچھ بھی نہیں بولنے والی کیا کرواؤں گی میں تم سے میں بس میری خواہش کی پوری ہو گئی تم سے میں نے تمہیں دیکھنا تھا تم سے بات ہوگی بس ختم یا خلاص قربان تھی شمگو را سنگ ابھی تو ابھی تو فلم شروع ہو گیا ایک میں اس کا آواز میں کر کے اس یہ بول کے اس کی سمجھ نہیں آتی مجھے اوپر ٹوپی والا اچھا پکے کیا میری خواہش کی نا اس کی ولی اللہ کے ساتھ نا مطلب کہ مجھے سب فینس کہتے تھے کہ ولی اللہ نا ولی اللہ کبھی بھی کہ تمہارے ساتھ مطلب میچ میں نہیں آئے گا تو میں کیا ایسا ہو نہیں سکتا اگر ولی اخوانی ہے میں بھی اخوانی وہ میری خواہش کی وہ پوری ہو گئی اللہ پاک نے پوری کر دی بس کافی ہے اور کچھ نہیں چاہیے ولی اللہ ایسے ایسے نہیں چاہیے وہ اولا رہا لنا عزیز خان کدھر رہتے ہو ملکم اجازو اسلامات کی دا الیون کی دا زا پسولا دی مار مار پریدم دا ستا په سوله مړ مار پېم دا تاسو خبر یې کولی الله یو خبر درته وکړم جانو وای جانو جانو ته آی لو یو ته ماته آی لو یو بڑا یار لیک صبر خو کوي تاسو ټول جنا کو دا پارا آی لو یو والله څه خوړل کېدم پی وا صرف د ګل علي د پارا یاس د ګل علي د پارا ګل علي خو زمونږ لاس کاله مشره ده پاران کې نه پر کې دی بیا غره سم راټلې ولی ولستان ان سبب پیخي شروع کړې دي او ته چې کوم دي راټلې دي وم صحیح ده خو خپل غلطي به منی زه هغه انسانانو کې نیم چې غلطي مو کا او د پاسه به سوري ګم ده ما ته وی ګلاله ډر او مای ګاډ ثانک یو خان نو یا کومه کپسې